اے د خایست محبت او د خلا قاصدا تور تیرو د مایوسای کی د رنا قاصدا تس نس فاروار فکرونه د راغون غون دکړل بیا دکړل والا بس یو رب سراشنا قاصدا لار د روخانه تر قیامت کړل انسان د پارا یو ثابت د ژوند جوړ کړل جهان د پارا ستان اول دلته بے وزلو هیڅ عزت نه لرو ظلم کې ګیرو هر یو تن چې طاقت نه لرو د کندو روندو یتیمانو ژوندو خاورې ری انسان موجودو خو هیچا انسانیت نه لرو ته هر بے وزلا بے اسریلا نگهبان جوړ شوی په حقیقت کې هر دردمند لاره درمان جوړ شوی تدا الله په در ترواړو مقدم نبی پام بیاو کې سرداري معظم نبی در رحمتونو سمندري درنا منارا کول هم رحمت او په هر چا د کرم نبی استاد اخلاقو مثال بل په دې جهان نشته دي ښکاره خبره ده بل ستا غوندې جهان نشته دي استاد اخلاقو مثال بل په دې جهان نشته دي ښکاره خبره ده بل ستا غوندې جهان نشته دي د مدینه سردار بیا دلته ظلمت راخور دي په مسلمان د هر اړخ نه یو فت راخور دي ابو لهب او ابو جهل سلا بیا یو کړي ابو لهب او ابو جهل سلا بیا یو کړي ظلم د هر خوا ستا په پاک عظیم امت راخور دي د مسلمان د یو کېدلو ستا بیا جوړه کا پروانه جونګړه مې پختو الله سو بیا جوړه